Assalamu alaikum guys, sanga ye khaye barabar ye tiktok ye jode takdae umed laram che daso ba khaye no guys nan mungra galyo de new video sara au mungra video che pa friday pa uras ba mung use give a echo ne 360 use give a ba mung kau no guys nan ha ga uras da au mung ba the winner announcement kau نو گایز مال خدا چې خاص طریقا نرات لا سوچ مې کو چې ز خپل وینر څنګه سلیکټ کما آیا مونږه سپورټ کلی ډیر یو هغه سلیکټ کما یا نیوی چې کم راغلی یار کنفیوز وم ډیر زیات کنفیوز منو ما یو خپله طریقې فلایک لا چې ما خسنی جوړ کلیو ځکه چې ما ویلو کنه چې چا هم زمونږه په ویډیو باندې د یو سی گیو اوی په ویډیو باندې خپل کریکټر آی ډی کمنټ لا نو یو سی گیو اوی کې به هغه راځي نو گایز منگا ٹیم ڈیر ورکو نو منگا چی سیکلو نو زمن سره پینځمر گیری دا چرا غلی چا هغه منگا خپل کریکٹر آی ڈی کمنٹ کلا نو گایز منگا هم هغه پینځه کریکٹر آی ڈی نه راغسته وی لیکلی پدې پیج باندې گایز تاسو یې نه نو سه کای دا پینځه زمن سره دی دا پارټیسیپیټ کوي بوز ان شاء الله پا وینر کې نه ا دې نه مونږ ګایز خسن جوړ کړو او دغه کو د هغې نه ما هم یو ویډیو کله زما تاسو ته شو کوم چې زمونږ وینر کم یو دی خیر خو د هغې نه مخکې زه تاسو ته دا یو ریکوست کوم ګایز چې چا زمونږ چینل نه دی سبسکرایب کړی نو ګایز زمونږ چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن وای چې دغه شان دې خوندور ویډیوګانو نوټیفیکیشن تاسو درځي مونږ به مخې ته هم یو سی گیو اوی کوو نو گایز تاسو سی کوي کنه چې زمونږ وینر څوک راغلی دی نو گایز سی کوي مونږ خزنی جوړ کړلی تاسو ته به زه شو کوم چې زمونږ وینر کم یو دی وزګور کنه دا یو پکې کولاو دی ته به مونږ بند کړو او چې دا مونږ څنګه بند کړو تاسو سی کوي مونږ به د وینر اناؤنسمنټ وسکو گایز نو تاسو سی کوي یو مونږ سلیکټ کو والله علم چې څوک دی نو ته کولاو کا گائز نو تاسو سیکھے چې دا د 5163663852 نو گائز 522 چې دا چا هم کرکٹر آی ڈی را ما ته پته نشته چې دا څوک دی خو دې زموږ سره وینر راغلی نو ده ته به مونږ اوس 360 یو سی گیو اوے کوو گائز نو تاسو ته زه یو خبره کوم گائز دا ویډیو چې هم چا وکړه نو خاص تر کې د وینر ته 522 والا تا چې ګا تبه دې شي وکي چې تبه مونږ ته کمنټ وکي چې کم ټایم آنلاین شي چې تا ته مونږ یو سی گیو اوے وکړو چې ته یې وینې په خپل نو مونږ به کوشش کوو چې مونږ د یو سی گیو اوے چې څنګه د تا کوم مونږ یو ځای د فرانت پر کو دا هغې ویډ جو تاسو تر شیر کو تک چې تاسو بیا ما ته ونه وایي چې تاسو دروغ ویلي یا افا یا دفاع نو گایز کار زمونږ سره نن لکی وینر چې دی هغه 522 والا دی او ما اوس وکتو په یوټیوب کې چې دا کم یو کس دی نو ادا آی ډي ده په بین بین باندې دا یوټیوب آی ډي نور دا په بی آی ډي نه نیمه خبر چې دا کم یو والا نو دا زموږ سره نوې سپورټر ګایز نو دا زموږ سره وینر شو ان شاء الله موږ به تکا شان د فوند اور ویډیو ګانو سره راځو او یو سی ګو دا کو نو ګایز چا چې موږ چینل نه لري سبسکرایب کړی هغه زموږ چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن لازمی ووهای چې تاسو د دقه شان د خوندورو ویډیوګانو نوټیفیکیشن راځي او ان شاء الله ملایو به په نیکسټ ویډیو کې د الله په امان.